بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ښه راغلاست درته وایم. د مایکروټیک نه هم درس ته. زموږ د نن ورځې موضوع د مایکروټیک راوټر بیکاپ اخیستل دي او د هغه د رسټور طریقه ده. بیکاپ په څه معنا باندې؟ کله چې موږ تاسو غواړو د خپل راوټر کوم کنفیګریشن مو کړی ده د هغې یو کاپي ځان سره وساتو. کله چې کومه ستونزه رامنځته کېږي یا د تخنیکي ستونزې په صورت کې زموږ د راوټر هغه کنفیګریشن هغه سیټینګ له منځه ځي، نو موږ سره الریډي فایل موجود وي، ډایرکټ هغه رسټور کوو او بیرته راوټر عادي حالت ته وړو. نو دا څنګه موږ تاسو مخ ته وړی شو دا پروسه د بیکاپ او رسټور؟ راځو مایکروټیک ته لاګین کېږو، کنیکټ. په مایکروټیک کې فایلز برخې ته راځو. فایلز برخه کې موږ تاسو سره د بیکاپ هغه مینو دلته شته، په دې باندې کلیک وکړئ، بیکاپ ته یو نوم ورکړئ، مثلا یا لاست بیکاپ بای ده. هیڅ څنګه راځو یو پاسورډ هم ورکولی شو، مثلا یو پاسورډ ورکوم او که غواړئ چې دا فایل د بیکاپ چې دا انکریپټ وسي، یعنې که څوک خلاص کړي په هغه باندې پوه نه سي چې دا څه شی دی که نه، دا خپله یو ډول د سیکیورټي ده. که غواړئ چې انکریپټ کړئ دغه فایل، الریډي انکریپشن فایل وي، تاسو کولی شئ دا ډانټ انکریپټ، یعنې له دې څخه صرف نظر وکړئ. راځو بیکاپ اخلمه. دا بیکاپ ما سره همدلته سیو کېږي په داخل د راوټر کې، صحیح ده که نه؟ لاست بیکاپ ګوره دغه ده. تاریخ یې څو ده؟ 6/2026 د جنوري 6/2026 ګورئ. نو دا ما سره اوس په راوټر کې د غواړم دا لوکل هم ځان سره وساتم، کېدای شي دا راوټر ټول هر څه له منځه لاړ شي، بیکاپ یې هم همدلته له منځه لاړ شي. نو دا رایټ کلیک پې کوم، ډاونلوډ ته راځم، په ډاونلوډ کې لوکیشن ورته ټاکم چې ډیسکټاپ هر لوکیشن ورته ټاکلی شي. اوکې 2040 کې ده، ما سره ډاونلوډ شو. اوس که راشم فولډر خلاص کړم، ګورئ ما سره بیکاپ اخیستل شوی ده. د دې پخوا کې ډېر ساده په دې شکل هم کولی شئ چې دا بیکاپ راواخلئ. ګورئ لاست بیکاپ ته داسې راکش کړئ، ډیسکټاپ ته یې راوړئ. ګورئ ما سره اوس بیا هم بیکاپ واخیستل شو، ډاونلوډ ته یې څه اړتیا نشته، ډایرکټ یې راکش کړئ، دلته یې راوړئ. صحیح ده؟ کولی شئ له دې ځای څخه بیا په یو فولډر کې واچوئ، او کله چې خدای نخواسته ستاسو راوټر ته کومه ستونزه پیدا شوه بېرته غواړئ هغه رسټور کړئ، اپلوډ برخې ته راسئ، په اپلوډ برخه کې لوکیشن څخه فایل څه کړئ، فوټو وټاکئ، دغه ده مثلا اوپن یې کړئ، ډایرکټ څه کېږي ستاسو راوټر هغه فایل اپلوډ کېږي او رسټور باندې کلیک وکړئ، دې باندې کلیک وکړئ، دغه لاست بیکاپ فایل باندې او رسټور باندې کلیک وکړئ، هغه بیرته پخواني او اولني حالت ته ځي، ستاسو راوټر بیرته فعاله کېږي، کنفیګریشن مو عادي حالت ته راځي او انټرنیټ څخه استفاده کولی شئ. نو دا د بیکاپ او رسټور طریقه چې ډېره ساده او اسانه په مایکروټیک راوټر کې.